Vale. Allah Vale. gazan ya pa khudai toba Allah acting games da سلامنا ثانية. ها كده مسكان. نظر انا طالب والله چې وای قسم دې چې تا کوم پنیشمنت ما توه چې دوني دو نمبر به در سره پکې کوم د دین صح ما پنیشمنت ته کوم، خپل د د دین پنیشمنت صح، ځای دې د راشي دین نه چې صح پنیشمنت ته ته کوم، غوزي چې زه در صح سره لګیا پنیشمنت پر را لکه کوه صح درته کوم. پرم زه مختلف وارم جان چې زیب تا ما سلام پرې خبره واوره پاچپ کا مسکان. ماچپ کوي ته ماچپ کوي سي وټه کوي سکرین وټه کوي لایو شیر کوي ته ماچپ اے کوي سي لایو نه پیسې تم. نه کوم شي ثانیه ته سلامونه، بیگ بلا بوس خان سلامونه، جان زیب سلامونه را لې. ماته تو اے پلیز خبره زما واوره مسکان، یو مین چې پاتې پنځه پاتې پنځه ټاپي سپیشل آصف خان ته روایت ډالې، پنځه ټاپي مينات نه کو چاته. وعلیکم السلام. وي ترخلي راوسي سيتي زيارت ګول پنځه ټاپي په خدای چاته مينات زيارت نه کو، دا پانیشمنت دی. مينات نه کو چاته، نه زاري کو چاته. مش خو مينات زاري درته کو زيارت ګول پنځه اي زيارت ګول زيارت ګول زه سندره کوم ټپا درته کوم پنځه ټاپې وکا سپیشل آصف خان ته دی وړاندې. وعلیکم السلام. نو خو سټای راوزی ټپان راوزی اوسو کوم आवाज ما आवाज یادی چالو اوسو ځا سيارة تقولها وانا سلام. وانا يا جماعة تشمسة تمام مننه، ثانك يو برو. ته پانیشمنت کاوه کنه، نورې پانیشمنت را رواني، ته به کم کم پانیشمنت. ها لا دالا کاخه دا واده خبره چې کوي وای اشه دي دي دسیسی اشه دي دي دسیسی دا شې دي خوراک ته نیولې زاب به هوش ثانك يو به هوش ډاکټر وای اشه دي دي دسیسی اشه دي دي دسیسی دا شې دي خوراک ته نیولې وای کوه دې تاسو دا شې مننه دي خطاب، پکره ثانك يو برو. ځا وایا پنځه ټاپې دي سپیشل آصف خان ته ډالې. ځا ما درې شم ما په څه مشکل سره आवाज راوېستې د په ما باندې کې وژه هو سر دي مننه، ثانک يو خطاب، مننه ثانک يو. شی پورا کې شی ډبل کې. ځا وایا و درې زره تقوله وای په کتاب کې نور شر وای مې څه وای وای دی راخستې د لکتا چې زه د غټ سټیج اے پر اوسه مسکان خبره واوره، منګ میناتونه هو نه کو چاته، نه چاته مینات کو نه چاته سوال. دا خو پنیشمنت ده. مدهوش تیری آنکھیں بے مثال تیری آنکھیں میں نے نہ کہا زیارت تو کیا جانے ہے کمال تیری آنکھیں لا لا میں نے دیکھا پیار کا ساگر تیری آنکھوں میں تونے کیا دیکھا ہے زیارت میری آنکھوں میں ہو پیار کے کچھ سپنے سجے ملنے کی ہر ماں جگے تسندر نعرے لگی ہے کرنے لگی ہے مجھ سے کچھ سوال کے لا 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 La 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 ra he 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 madhosh teri aankhe be misal teri aankhe ziyarat khan tu kya jaane chapaki marena behosh thank you bro changa sandara ni dar tu khalabad istirgi changa chapak darozari istirgi وعلیکم السلام. بے هوش، ثانک یو برو. بے هوش مارګر په دوه پانیشمنت ته په دوه زر آصف خان ان دا هاوس تاسو ځوانان دی ګوره په خوده
دی تا وای دی خو ګور کنه ته لی ته خو ګور کنه په خدای ته لی ته ګور ته بو سوی چې مال خوب راځي ما ته پته رساندل ما خیره کوي مال خوب راځي تاسو نوم می دونې زیات خوښ دي زه وایم زه وایم ولا ما یو ځای ته په لاس لیکلې دا ایمی لیکلې دا داس هغه هغه رښتیا درته وایم دا هغه مطلب دی آسف وځه راواړه وځه راواړه ها ته په لګوم رښتیا درته وایم زه اسې مننه ټانکی برو مرګر ټولی پالو کوي ګوره دا سې نو مادل ته لیکلې دي دا زه تاسو ټول ته درښکار کوم په ټیپی کې تصویر کې دې ته زانه په خندا ولې راړې سترګې دا سې ته قرآن کا باندې اوس ما ته د تر چې دا سې مننه ټانکی خو خستا غونتی ټاپی درې ټاپی آسف خان ټیکل ډالی زا تا ته آسف خان آسف خان خو په ما ډیر ګران دی آسف نه دی خبر ما خدای ظالم ډیر ګران دی ګور دز ما سره دو نمبر کې ظالم زا ته و درې شه سوچ وکم چې شو وایم دا سالک چې شنو میږي سندر نه چې زیارت خانه پورا نوم یې راوښو آصف خان زا بس چې شورتوه چې دا شاسته غو دې توه مې چراسي دې طرف ته چې موږ علیکم وسلم دا به ګلون ورشندې شا چې آصف خان راوړل دې خواته ټول به زور دې وې دا اپاتمی متلار پرې خواته زا ما کوا ما کوا هغه زما خور ده داسې ما وای هغه زما خور ده پروا نه لري هغه د مینې څه کول هغه په دا و جنہ کول ګور ته جنیا نی مچې له جنہ کو په بار کې چې څه وای بیا زه ډېر درته غوسه کېږم زه ته ولا زه خسن در را یاد کما چی شو وان ته داسې سره مسکان مونږ ته د مینتونه خو نه کو دا غو پنیشمنت دا غو ستا خړه کړی ای وی سر دی ویډیو کړی دا دا د آصف خان د پاره دا وایم نمی دلبری نه دلداری اوخړه نمی دلبری نه دلداری اوخړه آصف د ژوند سره خواري اوخړه آصف د میچ سره خواري اوخړه نمی دلبری نه دلداری اوخړه زه د خپل مین په خایس کړم زه د خپل مین په خایس کړم زه د زیارت خان په خایس کړم زه د آصف خان په خایس کړم ما خو محبت سره یاري وکړه ما خو محبت سره یاری وکړه آصف د ژوند سره خواري وکړه په دې سیریس سم کې د ظالم خان دی آصف د ژوند سره خواري وکړه شرط خان واو زړه تیرا کو زکا د ځان سره زړه تیرا کو زکا د ځان سره اوخ کو سمر نه ویره بارې اوخړه اوخ کو سمر نه ویره بارې اوخړه آصف د میچ سره خواري اوخړه آصف د میچ سره خواري اوخړه ظالمانو او ظالمانو د خدای پیریږه د لټ نه پیریږه اغه پاتې بس شو ټول مرګري زما غته پوس کوي پیش زه وسو کوم ټول مرګري هغه ته پوس کوي اخ دې ته تا تاسې را وړو چې ته پوس کوي داسې تکړه یاس تاسې ورته را وړو
ټول هغه تپوس کوي او ډوز ماره وخته وای لاړه. چوپ مکو. وعلیکم السلام. چوپ. هغه ډېر ښه جن، هغه زما وعلیکم د السلام. مرګرو تکړه شي، مرګرو تکړه شي. ها خبره واوره، دا پیره به خسته غونتی غزل وې زم مسکان. نشان خبر تر داد ای لکوا مسکان، مسکان تر داد څوک پرځ دا آرام چنه د سندرانو سره دی چپ چا بسنګ شاو خی جوړه. مسکان خو ډیر خسته आवाज دی ماشاءالله. آی ڈی ناٹ گیر څه وای، آی ڈی ناٹ ته دی غو لیټ تا ګوره کنه مسکان، دې خو دې سم ضروري کار ته لیټ تا ګوره، لیټ تا ګوره. زه خبره یم چې لیټ څومره ده. چوک شه. وعلیکم السلام. ها دا ځل خيسته غونتي غزل ډالې کوم. وای میچ دې بیا واري دا ته څه وینو خيسته غونتي غزل ډالې کا نه نسی پتا باندې غټلای. ها نه ظالمانی پتا نسی غټلای. خيسته غونتي غزل دغه ته ډالې کا آصف خان ته. ځه آصف خان ته خو زموږ خانه را خراب کړل. غزل ډالې کا، غزل ډالې کا، بيخي څه سر غزل نه در باندې کوي. غزل هغه خلکو ته سړی ډالې کوي چې اثر په وي کې اثر یې کړی دی کنه. هغه پاتمې داسې ده اثر یې کړی ولا وخت بدلته نه استو. ځه سره لا تا بیا سترګې داسې واړوې نه ته نه خبره بل رقم واړه نه خبره. ځه مینت خو تا نه کو تپی وک خيستا وانت وس جانزه جانزه بمرا ورسیر وسرا واړه ستمګر وای نه ستمګر خو بیخنه وای بل وای بل وای خيستا وانت وای تو در چې صدا سره یاد کوم زیار خان تا خو زما دماغ را خراب کی دا ټیم دا زانو ټایم دی ته په ما سندري وای ځان دا خو لا صبر وک دا خو وس جانزه بمرا ورسیر تر وس خو یو اسیب جنگید ځا یو تر واړه بیا په برابر سی پارتنرشپ په برابر سی ځا څنګه ځه ته واره اوسه ته دي خاطر واړ ځه. چی چې درته وایم شیخه ته نسوار کوا واغه وګه چې څه به خيسته وای به دا غټول شپه به ته دا هغه چې څه رو سم بیا غزه چوپ کې ژه منه نیمه نیمه تین څو دوه والا وای تین څو دوه ستا لیوانه سلام تین څو دوه والا تین څو دوه والا کوم یو دا سم ټول تین څو دوه لیکي نو تین څو دوه تاسو ما سپورټ کوي تین څو دوه خان آبادو و مشرمه خان خبره واوره سره سرخ نشکاره کې یاله خدای.